روجه رااله الله دې توفيق مونږ ټول سره کی. پروژه کې دوه کار وکړي. یو روزه کې کوشش وکړي چې غیبت نه کوي د چا چا پسې بد وي. دویم چې وخت درته ملاویږي نو امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه خدای په خوب کې لیدل. نو امام احمد ابن حنبل ورته وویل چې یا الله ته په څه شي ډېر خوشحالېږې چې زه هغه کار وکړم ته په څه خوشحالېږې؟ نو الله ورته په خوب کې وویل چې زه خوشحالېږم زیات به تلاوت القرآن د قرآن په تلاوت زه ډېر خوشحالېږم. نو خدای توفیق درکی قرآن هم ویلی نو د دې تلاوت پروژه کې کوه. غیبت نه ځان بچ ساتی مونځ او دس کوشش پکې وکړي او د قرآن تلاوت پکې کوه. روزګار ټیم اسی مکې تاسو خیال را نو دې وجنا روجا یو عبادت ده.